بسم الله الرحمن الرحيم زموږ د نن ورځې لیکچر دی د پښتورګو حاده عدم کفایه اکیوټ رینل فیلر یا ARF. پښتورګي ډېر زیاتې مهمې وظیفې لري. یو وظیفه یې نایتروجنس ویسټ پروڈکٹ دا اطراح کئی بدن لکه کریٹینین. دویمه مهمه وظیفه د الکترولایتس بیلانس نارمل ساتل دي. الکترولایتس بیلانس نارمل ساتل او همدارنګه اکسسیف فلوئید هم اوباسي د بدن. اکسسیف فلوئید دا مهمه وظیفه ده. په نارمل حالت کې کریٹینین په بدن کې 0.8 to 1.3 ملي ګرام پر دیسیلیټر پورې وي او نارمل یورین آؤټپوټ دا 1.3 ملي لیتر پر کی جی پر هاور. کچیرته څلیریش ساتو کې دننه د سیروم کریټینین کچا 3 ملي ګرام پر دیسی لیتر نه زیات شي او څلیریش ساته څلوېښت ساته کې وبخې اته څلوېښت ساته نه په کم وبخې. او یا دا چې د 1.5 ملي ګرام پر دیسی لیتر نه زیات شي او د دې وخت تقریبا د ورځو نه کم شوي دا اکیوټ رینل فیلر دی. او یا دا چې یورین آؤټپوټ 0.5 ملي لیتر پر کی جی پر هاور نه کم وي او دا تقریبا د شپږو ساعتونو لپاره فار سکس هاور. دې ته وایي اکیوټ رینل فیلر. دا یوه عمومیت شو چیرته پری رینل فیلر مایست رازی اسباب به کومی انترانزیک رینل فیلر مایست رازی اسباب به کومی او که پاست رینل فیلر مایست رازی اسباب به کومی. په پری رینل کې ډیر زیات اکیوټ ګیسټرو انټرایټس په دې کې ډیهایډریشن منځته راځي، هایپوولیمیا منځته راځي، هایپو پرفیوژن د پښتورګي منځته راځي او رینل فیلر پاتې ځي. هیموراش که واقع شي په سی ایچ اف کې همدارنګه سپسس یا سپرسیمیا کې همدارنګه ACE inhibitor ورکا ڈرگز کے ڈیوریٹک ہم دے سبب کے دیش. یعنی پا پری رینل فیلر کے دا اسباب دا پختور بو پرفیوژن خرابی او پا اکیوٹ شکل باندے رینل فیلر پتلیش. پا رینل اسبابو کے اکیوٹ ٹیبولر نیکروسس د ګلومیرولونو ناروغۍ لکه ګلومیرولو نفرایټس دا چې هر ګلومیرول پاسټر پروکاکل ګلومیرول نفرایټس میمبرانو پرولیفراتیو ګلومیرول نفرایټس همدارنګه ایچ ایس پی هینوکشن لاین پورپورا دا هم د نفرایټس سبب ګرځي. همدارنګه هیمولایټیک یورینیک سنډروم او نور ډېر زیات اسباب انټرانزیک رینل همدارنګه انتاناک لکه پیالونفرایټس د سبب ګرځي. په پاست رینل فیلر کې ټول هغه حالات چې د پښتورګو نشاته یا وروسته په یوریتر کې یا مثانه کې منځته راځي دا د پاست رینل فیلر سبب ګرځي. یو پکې کالکولس یا د پښتورګو تیږې دویم ټیومرونه د دې سبب کېدای شي.
posterior urethral valve, vesico-urethral reflex, vesico-urethral reflex. ده هم بدي سبب كبش يعني مختلف أسباب وروستا ده بختورجنا مخي ده بختورجنا أو الترانزيت برخي ده كل أسباب بدي سبب برزي شيء بختورج باكيو ده وطاني كفيت شيء هذا مكفاية رابيدش كبرينال تراش وببرينال كي باتو فيزيولوجي نظر مهمة قبل دارت شدي كي هايبو وليميا ما يسترزي هايبو وليميا هایپوولیمیا په هغه حالت کې منځته راځي چې کله ډیهایډریشن موجود وي کې اکیوټ ګیسټرایټس موجود وي هایپوولیمیا راځي چې پښتورګو پرفیوژن به خراب شي پښتورګو پرفیوژن چې خراب شو هم شو بل پرفیوژن او کې ټرینل فیل راځي کله کله په دوه حالاتو کې انټراواسکولر هیمولایسس انټراواسکولر هیمولایسس حالاتو کې او دویم هم د امینوګلایکوسایټ لکابل چې اکیوټ ټیوبولر نیکروسس مېستر راځي په دې ډول حالاتو کې کله کله نن اولیګیوریک رینل فیلر مېستر راځي په دې کې اولیګیوریا موجوده نه وي او یورین پکې زیات پولی یوریا پکې موجوده ده سره هم هایپوډینیا مېستر راځي نور داسې حالات دي لکه سیچفت ده مثلا سپسس ده په دې حالاتو کې هایپرولیمیا موجوده وي خود ته کارډیاک آوټپوټ کمی کله چې کارډیاک آوټپوټ کم شو بیا هم د پښتورګو پرفیوژن سره نسبتا خراب شي او اکیوټ رینل فیلر تاسو مریض په ترانزیت کې ډیر مهم شی چې د اکیوټ ټیوبولر نیکروسس پیدا شو اکیوټ ټیوبولر نیکروسس چې هر سبب باندې ستراځي یا د اسکیمیا پیدا شو د مایاتو دوباره جذب خراب شو مثلا د هایدروجن جذب صورت نیسي د بایکاربونات پراخ کې تغییر موجود وي مریض اسیدوسس ته ځي په دې حالاتو کې په ترانزیت کې د هرې برخې په التهابي پروسه کې ګلومیرول دی چې ټیوبولونه دي د اکسسیو فلوئید نه کوم وظیفه چې په خبر کې لري په کافي اندازه نشي رسولای سره او په نتیجه کې اکیوټ رینل فیلر منځته راځي په دغه حالاتو کې که چېرته نیفروټوکسیک سبسټانس داخل شي نیفروټوکسیک سبسټانس کې مثلا د ګلومیرول له د ټیوبولونو proximal tubule ki epithelial cells damage man starazi glomerul la khala takhrib shi aw pad noro halato ke pa cortico medullary aw distal tubule nu ke ischemia aw necrosis kama sa ke desho pa natija ke acute renal failure man starazi da patofisiologia nazar tadirat shu په پاست رینل کې ابستراکشن موجوده انسیداری پروسه ده دا کوم یو تر کې دا کوم مسانه کې دا په تختور کوم او پوچ دی هغه پات کله چې مریضان د کلینیک له نظر ارزیابي کوو د کلینیک له نظر په ارزیابي کې مهم شی چې منسترازي ساين سیمپټومز د هغه سبب دی the cause and symptoms مثلا مریض اکیو گاسٹرنٹرائٹس ہے تے ہوا اراز ہو گئے مریض ڈی ہائیڈریشن دتر دے سن کے نئے بل ایک سکن تر گر بیلا سی تن دے زیادہ دی دغه سے اراز و علائم دے ہوا اصلی نہ رو بھی ایچ سپیڈ ہے ان اپشن لائن پر پورا پوسٹ کی بانی پر پورا گاری موجودی ہے تو سا ہیمچوریا او رینل فیلر ہم موجودی بل مهم شے چے دے اولیگو یوریا دے اولیگو یوریا اولیگو یوریا مونگا مخی تاریخ پر چینی ملی لیتا پر کی جی پر هاور فار 6 اور دا به موجوده وی کی دی شی ان یوریا موجوده وی ان یوریا موجوده وی مثلا مریض ده او اسیدوسس تر لاله ده په اسیدوسس حالت کې اسیدوتیک بریتینګ به مریض کې موجود وی د هر سبب خپل اراز ولای او د کلینیک نظر او زما به موجوده وی اډیما همدارنګه وومیټینګ به موجود وی کله دې رینل فیلر نه مریض یورینیک انسیفالاپاتی تر لاله وی یورینیک انسیفالوپاتی تتللی په دې کې به مریض دروزی حتی کې دي چې کوما ته مریض لاړ شي یعنی دا هر سبب او خپل د پښتورګي د حالې ادمي کفایې اراز او اغایې بل مهم شی چې دا لیبارټری ده په لیبارټری کې د ټولو نه مخ کې لید اگزام کې اکیوټ رینل فیلر لپاره رینل
فانکشن ټیسټ وکړ په دې کې کرایټیرین باید وکتل شي بی وین وکتل شي همدارنګه ورسره په څنګ کې مونږ مخکې ویل چې د الکترولایت او د ثابت یا د موازنې ساتر وظیفه لري نو الکترولایت باید وکتل شي الکترولایت په دې کې سودیم پوتاشیم کلسیم فاسفیټ دا ټول باید اندازه شي او وکتل شي همدارنګه د انتان لپاره سی بی سی یو ټیسټ هم ضرور دی کمپلیټ بلډ کاونټ یورین روټین اگزام شي یورین روټین اگزام دا به تر سره شي همدارنګه ځنې پیشرفته معاینه د سیسټو میکچوریټینګ سیسټو یوریتیرو ګرام په شکل باندې به تر سره شي کنټراست موادو په واسطه باندې همدارنګه بایوپسی پکې ریر حالاتو کې اجرا کیږي بایوپسی پکې ریر ده او یو دوه ټیسټونه د ریفلکس نیفروپاتی او د کورټیکس د دندو لپاره هم ضروري دي چې هغه ته وي ډی ټی پی اے او ډی ایم ایس اے دا دوه ټیسټونه د ریفلکس نیفروپاتی او کورټیکس د دندو لپاره یعنی دای ایتایلین ترای امین پنتا اسیټیک اسید او همدارنګه دای مارکیټو سوکسینیک اسید د دې دوه ټیسټونو په واسطه باندې هم د ناروغۍ د تشخیص لپاره ګټه اخیستل کیږي بل مهم شی چې دی د دې لپاره چې موږ معلوم کړو چې آیا رنګ انفلار رښتیا موجود دی کنه دی 2 ملي ګرامه فوراسیمایټ پر کی جی ناروغ ته ورکول کیږي 2-3 ساعته وروسته بیا ارزول کیږي کچیرته یورین او پورت موجود نه وو دوز ورته بیا ریپیټ کیږي او بیا صبر وکړئ کچیر یورین او پورت نه وو موجود نو په دغه حالت کې دا په اکیوټ رینال فیلر باندې اخته دی مریض یو ټیسټ هم د دې اجرا کیږي په تداوی کې څو مهمه برخې په نظر کې نیول کیږي یو دا چې د کمپلیکیشن او تداوی وشي او هغه کمپلیکیشنز چې هغه ډېر خطرناک دي مثلا یو مریض شاک کې وي شاک د دې تداوی وشي یا مریض ورسره کمپلیکیشن ورکړی دی هایپر کلیمیا په شمه مې ډېر زیات دي همدارنګه مریض دی شاک یا dehydration hypovolemic shock ya dehydration andaranga severe anemia pake mens ramanista shavir ya osara uremic encephalopathy da uremic encephalopathy da pake ramanista shavir ya da che panarokh ke shadidu halato ke severe anemia CHF var kare de congestive heart failure په کې رامنځته شوی دی یا هم ورسره hypertension رامنځته شوی دی دا هغه حالات دي چې باید په مریض کې په چټک ډول باندې تداوی شي کله هم چې رینال فیلر تشخیص شو د درملنې هغه سپیسیفیک درملنې لپاره فلوویډ تیرپی کچیرته یو مریض هایپوولیمیک شاک کیوی یا ډیهایډریشن ولري د دې تداوی به په کومه طریقه باندې تر سره شي د دې فلوئید تیراپی نارمل سلاین 100 ملي لیتره پر کی جی دا اول ورکول کی کله چې دا ورکول شو مریض ارزیابي کیږي او د دې په ترتیب باندې کله هم چې ډیهایډریشن او شاک په مریض راووته نو د دې په ترتیب باندې 9 ملي لیتر پر کی جی ان 3 اور 3 ساتونو کې ورته بیا نارمل سلاین سره جوړ کې ورکول کیږي که چې په 3 ساته وروسته د مریض یورین اوټ پورت پیدا نشو نو ریسپانس نو په دې وخت کې مریض ته فوراسیمایټ باید ورکړل شي یو ملي ګرام پر کی جی کله چې فوراسیمایټ ورکړل شو د فوراسیمایټ د ورکړې نه 2-3 ساعته وروسته باید صبر وشي بیا یې نور پروت وکړل شي که چېرته د دې سره ریسپانس موجود وو
که ریسپانس موجود و خو مریض در رینال فیلر نه ووته که نو ریسپانس و نو ریسپانس نو په دې حالاتو کې بیا د فوراسیمایټ کوم دوز چې دی دا بیا باید ریپیټ شي بیا ورته باید صبر وشي که چېرته یورین اوټ پورټ پیدا شو مریض د رینال فیلر نه ووته که چېرته نو ریسپانس و نو ریسپانس نو په دې حالت کې بیا مریض ته څه اجرا کېږي ډیالایسس پیریټونیل ډیالایسس دا باید ورته اجرا شي دا د هغه مریض درملنه ده کوم چې رینال فیلر دی خو هایپوولیمیک شاک او ډیهایډریشن سره د فلوئید په دې ډول باندې ورکول کېږي په دغه ډول باندې کېږي یو مریض که چېرته هایپرولیمیا وي ورسره قانون لري اوزما موجود وي مثلا ماشوم دی اکیوټ رینال فیلر لري او ورسره پلمونري اډیما ده په دې حالاتو کې مایعات مشهور کولی نو په دې کې راسن د اول وخت نه فوراسیمایټ پیدا کړل شي کله چې فوراسیمایټ ورکوو بیا به هم فوراسیمایټ ته دوه درې ساعته صبر کړو که چېرته دوه درې ساعته وروسته ریسپانس موجود و خو مریض د رینال فیلر راووته که نو ریسپانس و یورین اوټ پورټ پیدا نه شو د نو ریسپانس په موجودیت کې به همدا دوز بیا ورته ریپیټ شي بیا باید ورته صبر وشي که چېرته مریض په دې وخت کې نو ریسپانس و نو ریسپانس او نو هایپرټینشن و هایپرټینشن یې نه لاره نو په دې وخت کې ورته بیا دوپامین باید ورکړل شي دوپامین یو او که چېرته د دې سره هم ریسپانس موجود نه و مریض پیریټونیل ډیالایسس شي نو ریسپانس دې کې باید ډیالایسس اجرا شي دا د هغه مریض د درملنې پلان دی چې کوم پلمونري اډیما او اکیوټ رینال فیلر لري که هر کمپلیکیشن د رینال فیلر په موجودیت کې رامنځته شوی وي مثلا هایپرکلیمیا هایپرکلیمیا د هایپرکلیمیا لپاره باید خپله درملنه اجرا شي د دې لپاره چې موږ کوم دوا ورکوو مثلا کلسیم ګلوکونیټ یو همدارنګه سودیم بای کاربونیټ یا ورسره سالبیوتامول سالبیوتامول یا انسولین ریګولر انسولین دا هغه درملنه ده چې د هایپرکلیمیا لپاره باید وشي او که چېرته ریسپانس یې نه ورکاوه شپږ نیم ملي پلان پر لیتر نه هم زیات و پرزیسټنس شوه ډیالایسس هم ورته اجرا کېدای شي دا یې د هایپرکلیمیا تدابیر که چېرته مریض ورسره اسیدوسس ولري که اسیدوسس ته تللی وي یو خو دا چې پښتورګو کې بایکاربونات دوباره جذب د رینال فیلر په موجودیت کې خراب شي او بل دا چې د هایدروجن اطراح په کې کم شي نو مریض اسیدوسس دې لپاره بیا سودیم بایکاربونات ورکول کېږي که چېرته مریض د دې سره په څنګ کې مثلا هایپونترینیا ولري هایپونترینیا هایپونترینیا ولري یو سلوشن ملي پلان کم کوي نارمل سلاین ورکول کېږي او همدارنګه که چېرته کلسیم کم وي هایپوکلسیمیا موجوده وي نو دې لپاره کلسیم ګلوکونیټ لس فیصده دوه ملي لیتره پر کې جي پنځه منټه کې د کارډیاک مانیټورینګ باندې باید ورکړل شي ورسره په څنګ کې که چېرته هایپرټینشن موجود وي د هایپرټینشن د ډیډ لاین مطابق باید تدابیر شي که چېرته مریض انتانات ولري انفیکشن ولري انفیکشنز د انفیکشن په موجودیت کې ښه انټي بایوټیک باید ورته ورکړل شي که چېرته جی آی بلیډنګ موجود وي جی آی بلیډنګ موجود وي دې مریض ته بیا سیمیټیډین لس شل ملي ګرام پر کې جي او همدارنګه انتیسید باید ورکړل شي که سیویر انیمیا موجوده وي سیویر انیمیا د سیویر انیمیا په موجودیت کې ورته که اووه ګرام نه هیموګلوبین کم شي دې کې بیا ټیک ټرانسیسی باید مریض ته ورکړل شي په عمومي ډول باندې یو کریټیریا د رینال فیلر موجوده ده چې هم اکیوټ او هم کرانیک رینال فیلر یو بل څخه جدا کوي د ریفل تر یو مخفف لاندې مثلا آر چې دی ریسک دی که چېرته سیروم کریټینین یو نیم چند نارمل نه زیات وي یو او یا د شپږو ساعتونو لپاره یورین اوټ پورټ 0.5 ملي لیتر پر کې جي پر هاور نه شپږو ساعتونو پورې وخت ونیسي او دومره د دې نه کم وي
دا ریسک مریض دی خو که چېرته انجری تعریفو سیروم کریاتینین دوه چنده د نارمل نه زیات دی هغه بیس لاین چې کوم نارمل دی د هغه نه دوه چنده زیات دی او یورین اوټ پورټ 0.15 ملي لیتر پر کی جی پر هاور نه زیات دی خو وخت د 12 ساعتونو پورې شوی دا انجری ده اکیوټ کډنی انجری که چېرته اف فیلر دی درې چنده د بیس هغه نارمل بیس چې کوم د کریاتینین د دینه د کریاتینین کچه لوړه او همدارنګه یورین او پورت 0.3 ملي لیتر پر کی جی پر هاور موجود دی او څلیری ساعته دوام کړی دی دا مریض فیلر دی اکیوټ کډنی فیلر دی څلورمه مرحله لاس په دې کې ایریورسیبل اکیوټ کډنی انجری موجود دی او بیا دا چې د څلورو هفتو نه زیات وخت لپاره دا دوامدار پاتې شي پرزیسټنټ د څلورو هفتو نه زیات او اینډ سټیج رینل ډیزیز چې دی کله هم چې دغه پورتنۍ مرحله د درې میاشتو نه زیات وخت ونیسي دې ته وایي اینډ